په ډېر داسې آزادانه ډول باندې ژوند کوي دا سطر او ترڅنګ یې هغه بندیزونه یا محدودیتونه دلته د دې خلکو ترمنځ نشته دی. دا دروازې موږ ګورو تاسو په ډېر یو جالب انداز کې د یوې دقیقې مصرف دلته هر وګړی هغه څوک چې تېرېدونکی دی دوی به د یوې دقیقې قیمت 10 افغانۍ ورکوي. د دې قیمت 150 او راوړي څنګه د من په حساب باندې د وزن په حساب باندې مثلا یو من تاسو ډاکسن راوړي فور ویل ډاکسن راوړي من څو روپۍ اصل 400 روپۍ من راوړي بریکو د 400 روپۍ من راوړي نو دا به څومره دا په نیم من راځي ها 15 بشکې یو من راځي زه قدرمنو ملګرو دوستانو هیوادوالو دا زموږ افغانستان دی دا زموږ د افغانستان بهترینه سیمه یعنی نورستان دی. نورستان هغه سیمه چې هر هیوادوالي په زړه کې یو قصد لري چې باید د ولایت ته راشي او له نږدې نه سفر وکړي. موږ دمګړی له برګمټال کابو 10 کیلومتر لرې راغلي یو. دې سیمې ته آټټې سیمه وایي. هغه غرونه او هغه سیمې چې تاسې ګورئ دغه سیمې ته آټټې وایي. ترڅنګ دغه شینبخنه ځای چې دی دې ته پچیګرام وایي. پچیګرام یعنی هم د برګمټال یوه برخه یوه ساحه ده او که دغه ناو تاسو ته معلومیږي په دغه ناو کې دننه بیا ډېری خلک لدیځي خلک چې دي بیا په دغه ناو کې دننه پنجشیر ولایت ته وځي. یعنی نږدې پنجشیر ولایت له دې ځای څخه چې داسې تکړه د همدغه سیمې اوسېدونکي وي نو تقریبا چې په 6 یا 7 ساعتونو کې تر پنجشیر له همدغه ناو څخه رسېدلی شي او ځي. د دې ځای ژوند چې دی خورا سخت ژوند دی. یعنی د اسونو او د خرو او د قچرو ژوند دی. یعنی زموږ په څېر د متمدنه ژوند نه دی. معمولا زه هم په ډېرې سخت او بد ستړیا باندې تر دې ځایه زه رسېدلی یم او زه راغلی یم. نو دا زموږ هیواد دی او معمولا ډېر داسې معلومات چې تاسې غواړئ له دې ځای څخه به یې زه درته درکړم د خیره
او ترڅنګ دغه ناو یا دغه ناو ته چې دی ته سمنک سیمه وایي. سمنک سیمه هم د نورستان ولایت مربوط ده. له همدغه سمنک څخه بیا مخکې ما تاسو یادونه کړې وه چې د بدخشان څخه د بزکشۍ لوبې لپاره کابو 12 یا 14 ساعتونه مزل د بزکشۍ لوبغاړي له همدې ځایه پر آسونو باندې کوي، د نورستان د پېښورک سیمې ته راځي، دلته به د بزکشۍ لوبه ترسره کوي. دغه ناو چې دی دغه ناو د پامیر غرونو ته تللی دی او د پامیر غرونو له ادرسه تقریبا تر 20 یا 25 الی 10 پورې د بزکشۍ لوبې لوبغاړي له همدغې کانال څخه راتېرېږي، راځي پېښورات او بیا په پېښورات کې د هر کال په اوږدو کې د بزکشۍ لوبه ترسره کوي. یعنی زموږ د دې سفر موخه چې موږ دلته راغلي یو کابو د بارګمیټان ولسوالۍ څخه 24 کیلومتره لرې پېښورات ته راغلي یو. په پېښورات کې ما غوښتل چې زموږ د دې برنامې او هغه د زده کړو د لیک او لوست لړۍ باید له دې ځایه پیل شي. تاسې ګورئ دا کور دی، یعنی دا د کور احاطه یا دیوال دی. نو معمولا دلته خلک یعنی په ډېر داسې آزادانه ډول باندې ژوند کوي. دا سطر او ترڅنګ هغه بندیزونه یا محدودیتونه دلته د دې خلکو ترمنځ نشته دی. تاسې وګورئ ماشاءالله ډېره ښه فضا ده او دغه د کور دروازه ده چې تاسې وګورئ دا د کور دروازه ده او دا دروازه یې وګورئ تاسې په ډېر یو جالب انداز کې جوړه کړې ده. یعنی کټ مټ د بهرني هیوادونو په څېر لکه هغه ترکیه یا سویټزرلند کې چې تاسې کتلي وي دا د غریزو علاقو په لمنو کې خلک ژوند کوي، نو په دغه اړخونو کې ژوند کوي. تاسې هغه ګورئ هغه کورونه دي یا کوټې یا اتاقونه دي چې دوی پکې ژوند کوي. یعنی ډېر یو ښایسته سنجیده او بهترینه ځای دی. که هر هیوادوال کولی شي چې مثلا دلته راشي یو څه تکلیف به ولري، خو په دې شرط باید راشي چې د دې خلکو هغه عامه ژوند چې دی دا یعنی واقعا په اقتصادي لحاظ باندې ډېر کړکېچ او له کږلېچونو څخه ډک دی. لومړی خبره او دوهمه خبره دا ده چې په دغه ځای کې یعنی ټکنالوژي نشته. 15% ټکنالوژي هم دلته موجوده نه ده. یعنی 95% خلک چې دي دوی د پخوا په څېر باندې ژوند کوي. د پخوا لرغونو زمانو کې چې چا ژوند کوه موټر نشته دلته، کلینیک دلته نشته، دلته د معارف هغه لاسرسی دلته نه پیدا کیږي او نشته ده. او تر ټولو مهمه خبره ټلیفونونه هیڅ دلته کار نه کوي. یعنی تقریبا 5 کیلومتره لری ساحې سره موږ دغلته راغلو. دلته لري پرته سیمه کې سټلایټ دی او د دې سټلایټ پر اساس باندې خلک وای فای ان کوي او د وای فای پر مټ باندې خلک یا په بهرني هیوادونو کې چې د چا اولادونه دي د هغوی سره خبرې کوي یا ترڅنګ هغه معلومات چې دلته دوی لري پرتو سیمو کې یو څه نړیوال سازمانونه دي هغو کلینیکونه جوړ کړي. دغه خپلو کلینیکونو
کارونو د معلوماتو لپاره دوی دغلته یو د دې کلي یو میشت شخص دی دوی یو وای فای د خپل سټلایټ پر مټ باندې جوړه کړې ده او د هغه سټلایټ پر مټ باندې خلک د هیواد د ښارونو سره یا د لرې پرتو سیمو سره چې دوی سرچینې ګڼي د هغوی سره اړیکې نیسي. دا د پېښورات سیمه ده. دې ځایونو ته میشت وګړي بانډه نوم یادوي، یعنی دا بانډه ده او موږ په بانډه کې اوسېږو او د بانډې په اړه باندې موږ دغه معلومات راټول کړي او تاسو ته مو درک. مننه. یو ملي بحث ده یعنی د ټولې نړۍ لپاره، خصوصا زموږ او ستاسو د ګاونډیانو لپاره د تیلو حیثیت لري. که زه درته ووایم دغه اوبه یعنی یو له بهترینو فلټر شویو اوبو څخه دي، که دا اوبه تاسې وڅښئ نو پوره عظمیت راولي، په پوره معنا باندې صحي اوبه دي. نو په اوس وخت کې که تاسې دغسې لاس پکې ووهئ نو ممکن مبالغه به وي، دا لاس به مو د یخنۍ ده به داسې وسېځي. ډېرې یخې اوبه، ډېرې کاملې او صحي اوبه دي. دغه اوبه چې دي دا اوبه د نورستان د غرونو له ناونو او له هغه واورو او ترڅنګ هغه سترې سترې چینې چې د دې غرونو په لمنو کې دي له هغو څخه جوړېږي. بیا د برګمټال ولسوالۍ پر سینه باندې دغه سیند تېرېدونکی دی او تېرېږي. ډېرې بهترینه، ډېرې سوچه او ډېرې پاکې اوبه دي. که نن سبا تاسې وګورئ زموږ او ستاسې ګاونډیان که چیرې موږ دغه اوبه ورپرې نه ږدو نو ممکن هغوی د انزوا سره مخ شي، د یو بحراني حالت سره مخ شي. دا اوبه چې دي عام د څښاک اوبه دي، عام یعنی د نباتاتو لپاره په بشپړ ډول باندې صحي اوبه دي چې په تمامه معنا باندې د هر نبات لپاره د یو انرژي او د یو پروتین حیثیت لري. یادونه وکړله چې په دې سیمه کې د ټکنالوژۍ بیخي یعنی نشتون دی. دلته میشت وګړي له ټلیفون حتی غږیز ټلیفون چې خلکو ته نشي کولی دلته یعنی هیڅ شبکه دلته کار نه کوي. ما وړاندې یادونه کړې وه چې دلته یوازې وای فای شته یا انټرنیټ شته دی چې دغه انټرنیټ هم د سټلایټ پر مټ باندې وصل شوی دی. نو دغه یاد هیوادوال دغه یو ایجاد یا یو نوښت په دې لپاره کړی چې د دې میشت خلک راشي او له دغه وای فای څخه ګټه واخلي. خو د یادونې وړ ده چې دغه وای فای که تاسو ګورئ نو د دې د یوې دقیقې مصرف دلته هر وګړی هغه څوک چې تېرېدونکی دی
دوی به د یوې دقیقې قیمت 10 افغانۍ ورکوي. هر دقیقه چې دوی انټرنیټ دلته کاروي یا په بهر کې د خپل ورونو یا د خپل کورنۍ سره خبرې کوي، د دې وای فای څخه به ګټه اخلي، د دې سټلایټ څخه به ګټه اخلي. د دې سټلایټ قیمت یوه دقیقه تقریبا 10 افغانۍ دی. تاسو ګورئ چې دغه خلک ولاړ دي او دغه هیوادوال چې دغه د کور څښتن دی دی نو تللی دی بره کروندې ته تر څو دلته هغه هلته په کرونده کې کار هم کوي او تر څنګ یې د خپلو د هیوادوالو یا د کلیوالو لپاره یې دغه یو څه نوښت را برابر کړی دی او د دې نوښت پر مټ باندې ډېری هیوادوال دلته راځي، یعنې د یوې دقیقې په بدل کې 10 افغانۍ ورکوي. دلته تاسو ډېر خلک ګوري چې ډېر بېوزله دي، دومره کار نشي کولی چې مثلا دومره پیسې ورسره نشته دی چې ډېرې خبرې دغه خلکو سره د خپلو خپلوانو سره وکړي. او بل یوازینۍ سرچینه دلته دا ده چې که د ښار سره اړیکه نیول کېږي نو د وای فای پر مټ باندې نیول کېږي، د دې سټلایټ پر مټ باندې نیول کېږي. نو موږ هم ورته انتظار یو چې راشي د دې څښتن سره به خبرې وکړو او تر څنګ یې وبګورو چې د دې وای فای ظرفیت یا اندازه څومره ده. Hadi go, vamos que aç. Go. Burası go. Hey, siz bunu anlasın.